सूरत बकरा 22 नंबर आयत थी, 20 नंबर आयत थी। सूरत बकरा 22 नंबर आयत थी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशन वस्समाअ बिनाअन वअंज़ल मिनस समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस समराति रिज़क़न लकुम फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन वअंतुम तअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा लुम्बने हिस्सा शुरू दा। सूरतुल बक़रा लुम्बने हिस्से की 21 आयतुना हग़ बयान शो, दाग़ी खुलासा दारा। अल्लाह पाक सूरतुल बक़रा लुम्बनी आयत की द कुरान हक़ानियत बयान। कुरान द अल्लाह पाक किताब री परी के हेच शक निश्ता। अल्लाह पाक दा मुत्तक़ियान व मोमिनान द पारा हिदायत ज़रिया गर्दोली ला। मुत्तक़ियान कम खलक थी, अल्लाह पाक दाग़ी सिफ़ात बयान कड़ा। 15 सिफ़ात बयान शो। ईमान बिलग़ैब बलरी। 2 नंबर सिफ़त दारी मुनजुना बगई। 3 नंबर सिफ़त दा बयान को कि अल्लाह पाक कम माल वर्कड़ी हुई हागा बल अल्लाह पनुम माने खर्च कई। 4 सिफ़त दारी प नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाने अल्लाह पाक सरा लेगली दाग़ी ब ईमान लरी। 5 सिफ़त दारी कि मखकिनी पैगम्बरान बांदी अल्लाह पाक सरा लेगली री हागुई व पागे बानी यकीन लरी और आखिरत पौरत बानी बा दागुई यकीन हुई। अल्लाह जल्ल शानुहु ददा से खल्क़ को बारक ऐलान फरमायलो दा खलक कामयाब दी, दा खलक हिदायत वालदी और दा खलक पर कामयाबी पर दुनिया के हम हुई और दुनिया नवरुस्त कम जवान नारवान दी पदागी के बम दा खलक कामयाब हुई। बचा की चिदा शपक किस्म सिफ़ात हुई और कम शपक किस्म सिफ़तुनु मुत्तक़ियान और हिदायत वाला जोड़ शो। दा यो टोलगे शो ददे पर मुकाबले की कुफ़ार, फुस्साक, फुज्जार और मुनाफिकीन वगैरह दा द्वेम टोलगे जोड़ेगी। अल्लाह जल्ल शानुहु दागे पर बारक 11 आयतुन फरमाइल पर 11 आयतुन के अल्लाह पाक दागुई मुनाफ़क़त, दागुई कुफ़र, दागुई शिरक हगा अल्लाह पाक को फरमाइलो और आखिर के बिया 2 मिसालुना दागुई द शिरक और द कुफ़र हगा बयान शो। उस द दिन औरस्ता अल्लाह पाक पखपल रबूबियत बांदी दावत तौहीद अल्लाह पाक को फरमाइलो 21 आयत की। अल्लाह जल्ल शानुहु टोल इंसानान मोमिनान ना टोल इंसानान ता अल्लाह पाक इरशाद फरमाई ए खल्क़ु तासु सिर्फ द यो अल्लाह इबादत वाला जोड़ शे। कम अल्लाह हगा अल्लाह ची तासु पैदा करिए। इंसान ते रखपल जान याद को देखपल जान तो गोरा तसी शेवे हिस्से नवी यो वक्त दासी स्ताड़ो वजूद नो स्ताड़ो बिल्कुल नुमो निशान स्तानो द चा पज़हन किम दानो ची दस किस्म इंसान व पैदा की और 10 यो सड़े अल्लाह पाक पैदा की। ब्या अल्लाह पाक को गुख्तल हम दरंग इंसान पैदा को ब्या दासी नुमो फ़लान के और बमाशरे की दागे और लुए किरदार लुए नुम जोड़श ब्या सवक़ ब्या रागे अल्लाह पाक ब्या इंसान ख़त्म ब्या नुमो निशान हर से उरक्श ब्या अगर दुनिया न अल्लाह पाक ब्या उरक को नो अल्लाह पाक फरमाई दहागा अल्लाह इबादत के कम अल्लाह पाक चिता सु पैदा करिए और दगा रंगे तासु नोड़ान दी जिसो पैदा करी री। अल्लाह जल्ल शानु फरमाई ददगियो अल्लाह ददगियो रब दागा द रबूबियत कायल शे। वो इंसान हर इंसान ची अकल वी हगा पर खबर रसी और पैसरा बाजी सड़े हगा सरे ददी खबर ब्या हम न पुई दागा अकल न रसी। अल्लाह जल्ल शानु उस पदी बांदी दावत तौहीद बानी दलाइल तौहीद बयाने दलाइल श्री अल्लाह जल्ल शानुहु बनी अल्लाह पाक अल्लज़ी अल्लाह जल्ल शानुहु हगा ज़ात दी जअला ची जोड़ कड़ी दा लकुम स्तासु लपारा अल अर्द अज़मका शीशे जोड़ कड़ी दा फ़िराशन वड़वली दा तासु लपारे फ़र्श जोड़ कड़ी दी ख़ुरदा। अल्लाह जल्ल शानुहु हगा रब दे हगा खालिक ज़मा उस्तारे चिकम अल्लाह दाज़मका पैदा कड़ी दा उदय वड़वली दा अल्लाह पाक द टूल नलवे नेमत दी मोहता खो द नेमत कदरदानी बयावी या बनेवी खो इंसान तो कल तकलीफ मिलो शी तो पतो लगी वाकई अल्लाह पाक लो नेमत कचरे दाजमका
دا اوبه وي نرمه وي موت دا ته به ژوند تېرول ډېر مشکل و که دا ځمکه ډېره سخته وي تش غرونو بیا به هم ژوند ګرانو الله پاک دا ځمکه داسې پیدا کړه که چېرې انسان د دې نه نفع اخلي دا راکني نرمه ده او که چېرې په دې باندې سود رهي نو سخته ده ښه سخوالي هم پکې موجود دی دا د الله جل شانو د ربوبیت د ټولو نه لویه نښه ده نو لومبنې الله پاک دلیل توحید په توحید باندې لومبنې دلیل فرمای الذي الله جل شانو هغه ذات دی جعل چې جوړ کړي دا لکم ستاسو لپاره الارض ازمکا فراشن فرش ته څومره لوی لوی بلډینګونو په جوړو کچري دا دسی نه وي مودا ته بلډینګ جوړول ګران مودا ور باران خپل ځان نشو بچ کولی کر ازمکه ډیر نرمه وي الله پاک د ازمکه کچري دسی وي کچري مودا او ته کشره بغول او دی وی چې مکه وا خوګ دی کړم بیا به ډیر ګران کار جون بډې ګران مودا به دسی نشو کول نو مودا د ازمکی ټول ژوند په دې باندې هغه ډیپند دی مودا ټول ژوند په دې باندې تیرو د ازمکی زموستا ټول ژوند په دې باندې چیرې نو هغه په دې باندې منحصر دی دیو جن الله جل شانو مودا د ازمکی د نعمت تذکرہ فرمایي دویم والسماء بناء الله جل شانو فرمایي دویم نعمت داري چې اسمان مې د چت ګرځولې دي هر هغه شی چې هغه بر ویغه ته چت ویلی شي الله جل شانو دومره لوی اسمان او بیا اسمان کې ستوري او نور مخلوقات الله پاک پیدا کړی دي حکما فرمایي وای په اسمان تکتل کې لس فائدې بیان کړي حکیمانو حکما چې کم دي حکمت نډکی پای کې مختلف خبرې کړي دي پاغه کې چې کم سړی وسوسو والي وي هغه چې وکړه بر ګور الله پاک د دې سره دغه بیماری ختمي د غرنګي کم غلط فکرونه ولا راځي دا سړی دی بر اسمان ته ګوري الله پاک ور دغه غلط فکرونه ختمي د غرنګي دین علاوه عقل اضافه هم پدې کې راځي مختلف فواید هغه بیان کړی دي نو حکما دا چې وی چې هغه په خپل پدې باندې تجربه کړي نو کېږي چې صحه د پولیس صحیح وي کېږي چې صحیح نه وي حدیث نه لري حکما دي سزي پولیس صحیح دي یو حکیم دی هغه خپل یو تجربه کړي لا بس کېږي چې سزي پولیس صحیح وي بهرحال الله جل شانو اسمان د موثر لپاره پیدا کړی دي لوی فواید پکې موجود دي سپومې پکې را نور دی پکې ستوري پکې دي نن جدید شذونو ګوري جازونو والا هوایی هغه پر ستور باندې لوی لوی لانچونو والا دا کم لوی لوی بیړۍ هغه ردینه لوی لوی کار اخلي دا غرنګ دغه مشران چې کوم کله وخت کې دا غړې نه وي هغه بټول هر څه پرې باندې دا ستوري کله کله هغه یوځي کرا یوځي شي کله داسې شي کله داسې شي پرې سره موسم معلومي پرې سره تهجد وخت معلومیږي پرې سره سحر خطل معلومیږي سارو خطو سار لا نه خطلې دا غرنګ دا اسمان کې دی سحر ټیم کې یو مینس کې یو رڼا خوريږي هغه چې دی کم چې پرې نقشو کې لیکلي وي چې دا صبح صادق او دا صبح کاذب لري نو رومبني پرې اسمان پرې مینس کې داسې اوسپینه رڼا دي ته صبح کاذب ویلی شي د دې نه بعد چې دی نو بیا صبح صادق وي چې کله دغه رڼا ختم شي به دا تیاره دوباره جوړ شي نو دا سحر وختو او که دغه رڼا وي نو د صبح کاذب وي دا سحر نه ختلې مخکې وخت کې دا شیزونه نو دا جدید شیزونه نو آینده به داسې وخت راځي بیا به دا ختمي بیا به د قستور باندې بیا خلک ژوند تیری دغه صبح کاذب او صبح صادق او دغه رنګي کم نور چې پریوزي شفق احمر دی شفق ابيض دی پرې به خلک بیا ماخام کې پرې به خلک ماسکوتن کې دغه رنګي بیا به هغه وخت راځي دی وجنه شریعت صرف په جدید شیزونه باندې نه لري بلکې شریعت دا یو منظم دی د ټول ژوند لپاره همیشه لپاره دی ځکه چې د دې مسایلو علما تحقیق کې پریمانه مهنت کې چې دا څنګه را دا مسله څنګه را نو جدید شیزونه صدرجی پوری صحیح دي خو مستقل باغه دلیل نه ګرځي بهر خبره دی پوری الله جل شانو فرمای سازو را پر مازمکه غړولې د الله پاک لوی نعمت دی دویم نمبر نعمت د الله پاک داري چې اسماني د موثر لپاره چت ګرځولې دریم صفت الله پاک فرمای وانزل من السماء ماء الله جل شانو فرمای در اسمان ته تاسو په روبره ورو باران تی راوري باغې سره څه کېږي فاخرج به روباسي الله پاک به پدیو بو سره من الثمرات میوه قسمه قسم رنگونو والا قسمه قسم شکلونو والا
قسمه قسم ذائقو والا دا یو الله پاک رو باسي سره پاره رزق لکم تاسو د روزي لپاره روزي تاسو تی لوی لوی طاقتونه حاصلوي خوراک کوي موړ شما طاقت را حاصل شو وټامین دی وغیرہ وغیرہ انسان حاصلې رزق لکم تاسو روزي لا الله پاک د موستا ټول جون پرې باندې کړي مونږ یره کډ روزي خوراکونه کو مړ بشي او دا فلان کې روټه زوري دا وغیرہ وغیرہ او کې وینو پروسونه سړې کمزوري دا د الله پاک نظام دی دغه که زمیدار وای دا زما کمال لري پر خپل خبره کې غلط دی زمکه وای کدا زما کردار دی دا خبره غلطه ده دا ټول الله پاک کې زمکه ول ذریعہ وګرځول زمکه کې دننه زمیدار چې دینو تخم وکړي وای زمیدار دننه د تخم بیا څنګه شلې په خپل شلې نه شلولې چې تخم د الله په امر سره شلیدلې نه وي نو چره هم هغه بوټي نه روباسي څومره موده پرې بوټو باندې دیری معتاد یو نوړې خرو پرې کې لک سوچ کو آیا دا غنم دی دا غنم په پسونو موده کې شوی دی وسونو بس کلی وی بیا به زمیدار را شو کولی وی بیا به راتره چرشي وی بیا به چرینو دا تلی وی دا به چرینو بیچنه کې والی شوی وغیرہ وغیرہ بیا به چرینو دا بازار ته راغلی بیا به داسي وی ماتنن زخه په تیار ویم بسم الله والا برکت الله او روټه شروع کوم دی یو نوړې کې انسان سوچو کې پرې باندې سونه خوارې شوی دی دیو جنا و انسان مؤمن صفت بداوی دا هر نوړې سره الحمدلله وای الحمدلله الله په امر سره دا نوړې ما ترال زما خپل تلاړل په خپل کې دننه الله په امر سره برابر معمولی سورې د الله پاک دا بوزي بیا دننه غون نظام ډایجسټو سیستم چلیږي الله پاک دی وینه جوړي او فضلت جوړ شي او وینه بیا چلیږي فضله یو طرف ته دی میچازي بل طرف ته دی لوی نظام روان دي ډکه میچازي دی جوړيږي د الله په امر سره هغه بیا ته وزي الله جل شانو فرمای دا دومره لوی هر څه مستاو د پاره پیدا کړی د انسان د کائنات سردار دی انسان د پاره الله پاک دا ټول کائنات پیدا کړی په انسان بے وقوف طریقه مقل لاړو د هغه یو الله نه علاوه نورو کروڑهاو بوتانه جوړ باغې ته سجده کوي یو الله ته سجده نه کوي الله جل جانو فرمای فلا تجعلوا لله ما جوړوي انسانا اے بندگانو فلا تجعلوا مگر ذوي تاسو لله د الله سره اندادن شرکا موای چې فلان کې بوترا له بچی راکړه فلان کې بوترا باندې باران راوري فلان کې دا کې فلان کې دا کې دا هیڅ نشي کولی خپل ځان نشي ساتل دا به سوسات طالب صدر کی الله جل شانو فرمای فلا تجعلوا لله اے منافقین لا منافقت پرې اے کفار دا کفر پرې اے مشرکانو دا شرک پرې اے مسلمانانو گناهونه پرې یو الله تعالی فلا تجعلوا لله مگر ذوي تاسو د الله سره اندادن شرکا وانتم تعلمون حال دار چې تاسو ډیر خپويږي خبر یار څه پويږي سره د خيارتیا سره د پوهي بیا هم قمقل شي بي وقوفه شي لاړې د الله نه لو نور ته بیا سجدي کوي داسې مکوي الله جل شانو الله دې عمل کول توفیق راکړي